نو ملګرو که تاسو هم غواړئ چې خپل تصویران په داسې ښکلي ښکلي فریمو کې په داسې ځایونو کې راولئ چې ډېر ښکلي ښکلي ځایونه دي، که تاسو هم د دې شوقیانو دا غواړئ چې خپل تصویران داسې ښکلي جوړ کړئ نو تاسو دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو، زه محمد سرور او تاسو وګورئ ټیکنیکل زده کړه یوټیوب چینل. دوستانو نو ما تاسو یو ډیر زیات خوندور اپلیکیشن راوړی دی چې دا غا اپلیکیشن په ذرا سو تاسو وکولای شئ چې خپل تصویران خخ کولی جوړ کړئ. که تاسو هم د تصویرانو شوقیان تصویران په خپل موبایل کې اخلئ نو تاسو غواړئ چې هغه خخ کولی خیسته جوړ کړئ چې ملګری مو درته حیران شي چې دا تاسو څنګه جوړ کړئ، موږ له هم جوړ کړه. نو بالکل تاسو که خپل تصویران داسې جوړ کړئ که بل څوک یې وګوري نو هغه به هم تاسو ته ضرور وایي چې موږ ته هم داسې تصویران جوړ کړه. نو که تاسو هم شوقیانو دا غواړئ چې دا داسې ښکلي تصویران جوړ کړئ نو تاسو دا ویډیو تر اخره پورې لازمي وګورئ. نو د دې لپاره به تاسو دغه یو اپلیکیشن را ډاونلوډ کړئ. د دې اپلیکیشن لینک ډسکرپشن کې د ویډیو په ډسکرپشن کې ما ورکړی دی، تاسو په ډېرې اسانۍ سره دغه ځای ډاونلوډ کولی شئ. نو چې کله مو دغه را ډاونلوډ کړو نو بیا به تاسو اوپن کړئ، خلاص به کړئ. چې کله تاسو خلاص کړئ دا یو تصویر ما پکې جوړ کړی، تاسو چاول خلاص کړئ دا اپلیکیشن بیا تاسو داسې انټرفیس راځي. دلته تاسو سټارټ اپشن خیر تاسو په دې سټارټ باندې کلیو کړئ. دلته تاسو دوه اپشن راځي، د کیمرې او دا دویم د میموري کارت. که تاسو کیمرې نه تاسو بل نوی تصویر غسل غواړئ تاسو کیمرې باندې تصویر واخلئ او دلته کې راولئ. نو زه ګیلری نه تصویر اخلم، زه دا دویم اپشن باندې کلیک کوم، باندې مې کلیک کړو زه دا تصویر اخلم. پکې تاسو چې کوم تصویر خوښ شو، کوم تصویر تاسو په داسې فریمو کې راولئ نو هغه تصویر باندې به کلیک وکړئ او چې کله مو کلیک کړو دلته کې تاسو داسې اول راځي. نو که تاسو غواړئ چې نور فریمونه پکې راولئ، نور ښه ښکلي ځایونه پکې راولئ نو تاسو دا دوم اپشن ښکاري فریمز، تاسو په دې فریم باندې کلیک وکړئ نو دلته کې تاسو ډېر زیات فریمونه داسې راځي چې کوم یو تاسو خوښ شو تاسو خپل تصویر په هغه ځای باندې لګولی شئ. نو چې کوم ستاسو خوښ شو تاسو په هغه باندې صرف کلیک وکړئ، چې هغه باندې کلیک وکړو دلته کې ستاسو تصویر راځي. تاسو به ښه صحیح طریقې سره دلته داسې برابر کړئ. دلته کې تاسو کتای شئ دلته دا تصویر رالو. نو تاسو که غواړئ نور تاسو فریمونه پکې راولئ نو نور هم دلته ډېر زیات شته. تاسو چې کومې خوښ تاسو په هغه باندې کلیک وکړئ، دلته کې هغه داسې له غټ کې ښه صحیح طریقې سره دلته راولئ. دلته کې تاسو کتای شئ دا پکې رالو. نو بیا سیو کوئ تاسو دا اپشن ښکاري دا سیو، تاسو به د سیو باندې کلیک وکړئ دا به ستاسو ګیلري کې سیو شي. نو نور هم دي کې ډېر زیات ښکلي ښکلي فریمونه دي، ډېر زبردست زبردست. تاسو چې کوم یو هم خوښ شو تاسو یې ډېر اسانۍ سره خپل تصویر ښه ښکلی جوړولی شئ. تاسو کتای شئ دلته کې ډېر زیات دي. تاسو یو ځل ضرور په خپل موبایل کې چک کړئ، انسټال یې کړئ. امید ده چې تاسو به انشاءالله دا اپلیکیشن ډېر زیات خوښ شي. تاسو کتای شئ دلته کې دا هم دا جوړ شو. نو دلته کې تاسو بیا سیو باندې کلیک وکړئ، دا به هم سیو شي. دلته کې تاسو دې کلر هم چینجولی شئ، دې دا کوم تصویر چې کوم کلر دی هغه هم تاسو چینجولی شئ. دلته کې کوم کلر ستاسو خوښ وي دلته کې تاسو کتای شئ، ډېر زیات یې پکې. چې کوم ستاسو خوښ شو هغه تاسو پرې لګولی شئ. نو ما دا پرې ولګولو، نور یو ستاسو خوښ شو هغه هم تاسو پرې لګولی شئ. دلته کې ډېر زیات دا راځي پکې. دلته کې تاسو کتای شئ هر یو تصویر چې تاسو پرې لګوئ هغه هم تاسو پرې لګوی شئ. تاسو چې هم پکې راوستو بیا تاسو دا سیو باندې کلیک وکړئ، دا به هم ستاسو په ګیلري کې سیو شي. که بل تصویر مو پرې لګولو دا تاسو دا دریم اپشن ښکاري فوټو، تاسو فوټو باندې کلیک وکړئ نو که بل تصویر مو ورسره راوستو نو هغه هم پکې راوستلی شئ. نو ما پکې دا یو راوستی بس زه هم دا یو جوړول غواړم، نور پکې نه راولم. دلته کې تاسو دا ایموجیز هم ورسره راوستلی شئ. دلته کېدای شئ تاسو کوم یو داسې هر څه وي تاسو هغه هم پکې راوستلی شئ. تاسو کېدای شئ تم ډېر زیات دي دا چې کوم هم ساز خوښ شو هغه هم تاسو پکې راوستلی شئ. دلته کېدای شئ بیخي ډېر زیات چې کوم دي دا پکې راځي، تاسو هم په ډېرې اسانۍ سره تم په خپل تصویر لګولی شئ او خو تصویر هم ښه ښکلي جوړولی شئ. نو امید ده چې دا اپلیکیشن به ستاسو خوښ شوي. تاسو یو ځل په خپل موبایل کې ضرور چک کړئ، انسټال یې کړئ او دې لینک ډسکرپشن کې ما تاسو ته مخکې هم وایي چې ډسکرپشن کې لینک دی، تاسو په اسانۍ سره ډاونلوډ کولی شئ. نو امید ده چې ویډیو به مو خوښه شوي. که مو خوښه شوي نو لایک یې کړئ، شیر یې کړئ او کوم تر اوسه پورې زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو لازم یې سبسکرایب کړئ، ځکه چې موږ ستاسو لپاره داسې نورې ښکلې ښکلې ویډیوګانې په دې چینل کې اپلوډ کوو. تر بلې ویډیو پورې په لویه لاس فارم په خپلو دعاګانو کې میاد ساتئ. د خدای په امان.